देवान की मृत्यु बंड की नाश मुखा मेरे पास की सुभाई ने सदर सेनेटर सदर आजम सखियर साहब सुभाई ने सदर मुझे कुछ मुखा मेरे तेलंगाना का खान वदान साहब मुर्जुरी सिक्योरिटी इस्लामाबाद कदरमन हाजी क्यूम खान अचलजई साहब डेरू कदरमनो मसरानो अमजोलो जवानान उस्ताद को टोलो की इजाजा द टोलो लमखा द टोलो पार्टी लफाज खा कम कदरमनो मशरानो को मशरिकी तकरीबन 10% किसान पार्टी की शमूलियत हो के टोलो का मुबारक د فرنګي ځینې جنټان هغه به پر دې پښتونخوا پارټۍ دا وخت په مسرانو باندې وي د کفر بدخواوي کوونی یعنی فرنګۍ صحیح ثابتولی د فرنګي خلاف چې څوک جنګېدل هغه چپ و غلط و رد یې ثابتول استاد خو اندازه وکړي فرنګۍ دومره چالاک و دومره مکار و دومره ناروا و خو خدای دا ویایي چې ظالم سر څو زورورې دا به شکست کړي مظلوم سر څو کمزورې دا به خامخا فتح کړي او وخت ثابته کړي فرنګۍ ظالم و زورور و مګر شکست یې وکړ خانشید و د خانشید ملګري کمزورې و مظلوم و پښتون مظلوم و د وخت لرې یاد او فتح یې وکړ نمر تو قدرت پر دے قوانین مان دی یقین ہوئی تو دنیا کی باہر ظالم شکست کاغا پا یورپ کی دی کاغا پا امریکہ کی دی کاغا پا چین کی دی کاغا پا جاپان کی دی کاغا پا پاکستان کی ہر ظالم پا خواہ مخواہ شکست کری مگر قدرت بیائی تا رکت کو وزب برکت کی درست دارکت نہ کولی دا ظالم با پسدی سدی پر نو پسا ٹکس پوشی دام دارنگم دا ظالم خپل سدی آخت میجی آخ پل شکس پر دارنگی نا دا ظالم خلاب با ستا پاچی ستا جنڈی بی ستا سیاست بی تب رو گرمی سرکے مگر تیا بسرکے تب کار کے تب محنت کے تب انصاف غواړي تب عدل غواړي تب د ظالم خلاف یې تب د مظلوم لخواهې تب له بدو لیرې ګرځې ښه به کوې ښه به خلکو ته ورښې د خپل قام د خپل وطن خدمت به کوې وار ظالم ته به درېږې د خپل ځان مفادات به قربانۍ پر قام باندې د خپل وطن باندې او د خپل سیاست پیروي به کوې د خپل مسرانو پیروي به کوې پاغه چې وځي په دې لار باندې نو دا مت چې خدای به تاسو نړۍ کړي ستا دشمن د به نړۍ په دې کې بیا بل یو خبره د سیستم یو خدای لازمي دی او ضروري ده
The Parul Panjal Paragina Musara Bhatkavul Nanda Paragi Malgiri. The Punjabs comes over away. More the Punjab to Ulus Khilaf name. The Punjabi Khilaf name. The Punjab the Zaliman Khilaf name. That's so far from the Bible. The heart so to Wazir Azam, the heart so to Wazir, the heart so to the opposition leader, the heart so to the journal, the heart so to judge the CR took a Vadera, the Chudri, the CR took a Sanatkar, the CR took Arsi as a Dan and the Pashtun, the Afwan, the Heri Wadi, the Murdazan Dishmandu. Harapan Javaidi, the Parangaidi, Karabaidi, Kiranaidi, Oka Pashtun. The Pashtun is the Pashtun Afwan, the Heri Wadi Murdazan Dishmandu. The Pashtun da Afghan khair word. Se har sokhi da dazar dost. Dost de gano. The Pashtun ka paafi da pashtana dost de gano. Imur gaz da gada. Imur gaz da anad de ke murta chaat vyor pira ki da imur dost de kele kira da imur dushman. Imur gaz da anad de ke Pashtun ka paafi da vort war ki da imur dost de ke vort de kira da imur dushman. Zmur da watan, zmur da kan, zmur da ulus khair e goshti da imur dost. No, no. Nonan mur, dostanam doru, dushmananam doru. Dostanam dirlo, dushmananam dirlo. Magar khabar daala, chiz mur dushmanan sidi, da taqat liri. Kuwat ke palas ki, mulkun ya palas ki. Mulkun ya palas ki. Pojun ya palas ki, chenkun ya palas ki. تیاری یہ پلاس کی دی خزانی یہ پلاس کی دی مگر ویر بنیز کو خوب بنیز چینک مانا نداری تیارا مانا نداری او سو مانا نداری او سو دوستان رو دا پیخی دیر لگو آغا مظلوم خلق دی زمین رنگ بیچارا خلق دی زمین رنگ محکوم خلق دی زمین رنگ غلامان خلق دی زمین رنگ غلامان خلق دی زمین رنگ سلمین داری پردی خلق دی پردی قومن دی ملا وطن سره مینه لري ملا ولس سره مینه لري ملا تاریخ سره مینه لري ګټه چې دا اخلاص یې کوي منافقت یې نه کوي فاته چې دا اراده یې